کندهار ولایت یو له لرغونو ولایتونو څخه شمیرل کیږي، خو په دې ولایت کې ډیر تاریخي ځایونه ویجاړ شوي او ترمیم ته اړتیا لري. د کندهار ولایت د اطلاعاتو او کلتور ریاست مرستیال احمد شاه قادری وای د 2016 تاریخي آبادی ثبت شوي او هڅه کوي چې د دغه ولایت د تاریخي آبادو د ویجاړۍ مخنیوی وکړي. نوموړی وایي دمګړۍ د څلورو تاریخي آبادو د بیا رغولو لومړني کارونه هم پیل کړي. د تیرو شپږو کلونو راهیسې هڅه او کوښښ هم دا و چې موږ دا کور شاوخوا ساحه ورته استملا کړو. خوشبختانه سږ کال چې 1400 کال دی د رئیس جمهور د خوا څخه موږ ته د دې کور د استملاک لپاره تقریبا 238 میلیونه شاوخوا کې افغانۍ اختصاص شوي دي، بودجه ورته اختصاص شوې ده چې دغه پیسې به د هغو خلکو د کورو د استملاک لپاره استفاده ورڅخه کیږي، د هغه څخه وروسته ساحه پاکار کیږي او د دې د ترمیم او شاوخوا د پارک لپاره رئیس جمهور وعده کړې ده چې جلا بودجه او جلا پیسې به درته کړي. په دغه تاریخي کور کې اوس د شیرشاه د کورنۍ غړي اوسېږي. بیوای یو پیړی وړاندې د دغه کور د ساتنې دنده د نوموړي نکته ورکړل شوې وه او د ټولو کورنیو جګړو پر مهال یې د احمد شاه بابا کور له ویجاړۍ او غصب څخه ساتلی دی. فرض په دې دی چې د دې مخه د نړېدو څخه ونیول شي او اوس عادي فعلاً احتان اغلي دي د کابل سره د کلتور او د دې فراغت کې د دې تعمیر د تعمیر په اساسي او پخواني شکل سره ډېر خوشحاله یم چې دغه کور استملاکي چارې اوس پلاله شروع شوې دي او دغه منطقه ټول ورته تخریبېږي. یوازې دغه ساحه داسې نمایه کېږي چې وزارت کوونکو دپاره، د خلکو دپاره، د سیاحینو دپاره دلته مزمینه مسایده سي او دلته راشي. خو یوازې دا نه، خلکو د حکومت څخه م غوښتنه ده، د ټولو ارګانو څخه چې ټول هغه تاریخي ځایونه لکه د میرویس نیکه، احمدشاه بابا او ځینې نور اشخاص چې امپراتوران تېر شوي دي، غټ اشخاص کندهار کې تېر شوي دي، چې د هغه د جوړولو، د هغه ځای د جوړولو دپاره کار وکړي. که څه هم کندهار ولایت یو له تاریخي ولایتونو څخه ګڼل کېږي، خو د تیرو کلونو پر مهال د دې ولایت یو شمیر چارواکو د تاریخي ځایونو غصب او لمنځه وړلو هڅې راپیل کړې وې چې د خلکو لخوا رسوا شول. د کندهار ښار اوسیدونکي له حکومت څخه غوښتنه کوي تر څو په جدي توګه د دغه ولایت د لرغونو او تاریخي سیمو د رغولو تر څنګ د غصب مخنیوی هم وکړي.